د نیکمرغه لوی اختر په رانږدې کېدو سره لوګر ولایت کې د خلکو ګڼه ګوڼه ډېره شوې او له لرې پرتو سیمو څخه ګڼ خلک بازار ته د سودا پیرلو لپاره راغلي دي. ورته وخت کې د لوګر ولایت هټیوال سږ کال د پخوا په پرتله بازارونه ښه ګڼي او وایي چې اوس نرخونه هم ارزانه شوي. ریټونه خو ماشاءالله ښه دي، بېخي ارزانه شوي دي. د وچې میوې بازارونه ماشاءالله ښه شوي دي، خلک څه مراجعه کوي ډېر پوخه سودا غلی ارزانیم سویده. ولا ماشاءالله دا دوه درې ورځې خو بیروبار به حد زیات ده، ځکه چې آرامي ده او خلک دې ترس نه لري چې مثال خدای نه خواسته 14 مودنې نسته او د اسلامي امارت پالیسی سره نرخونه ډېر ښه دي. د نرخو په وجه نه ځکه دلته دکان مشتریان دې ته لیوال دي سودا وکړي، بل دولتي تنخواوې ټولو ته په وخت سره ورسېدلې. د واړه اختر نه د لوی اختر اوس هم برش زیات ده او هم ریټونه ډېر ښه دي او بل خلک ډېر خوشحاله دي. بلخوا د لوګر ولایت اوسېدونکي د لومړنیو خوراکي توکو د بیو پر ارزانه کېدو خوښ دي او وایي چې اوسني اخترونه د امن فضا کې له مینې او خوښیو ډک تیریږي. ماشاءالله ډېر خوندور اختر ده وروره، او اسلامي امارت نه ډېر خوشحاله یو چې ډېر رشم ده او ارزاني هم ده. پوه شوې؟ ډېر مننه. امنیتي وضعیت ماشاءالله ډېر ښه ده اخترو کې، ماشاءالله امن امان ده، اختر مونځ کوو، امنیت ښه نیول شوی ده. الحمدلله د اسلامي امارت په راتګ سره ټول افغانان د خوښۍ او د سکون اخترونه لمانځي او ریټونه مرزانه شوي دي، امن او سوله هم راغلې ده او موږ هم د خوشحالۍ احساس کوو. په جوماتونو کې د لمانځو په وخت هم ښه امنیت وي، ای زیره د دښمن نه او د هېڅ شي نه ای زیره نه لرو. الحمدلله ښه خوسا اخترونه لمانځو. دا ویلو ده چې لوګر ولایت کې امنیتي تدابیر هم کلک نیول شوي او امنیتي ځواکونه د اختر شپو او ورځو کې د بشپړ او کلک امنیت د تامین ډاډ ورکوي.